دا امریکایانو ته والکلی شي وا او امریکایانو په جیل کې هغه ورزولی وا دا یي مامله ورکوا ورکوا شاه صادر چرته په یوزې کې بچا دغه تذکره وکړه نور مامله بالکل غیب وا او دا زمنګا کمزوري علامه وا زمنګ د غیرت کمزوري وا چې موږ د هغې اړو له سري به د په یو ځای کې نوم نه اخیسته هیڅ چا د هغې نوم نه دی اخیستلی نه پاکستان نه سعودي عرب نه افغانستان نه ایران نه بل بلک هیڅ چا په اسلامي مملکتونو کې د هغې نوم نه دی اخیستلی خبره هم دقه شان ته خو بیا پاتې وه خو اوس یو څو ورځې مخکې سینیټر مشتاق احمد صاحب یو عظیم کارنامه وکړه موږ د هغې تایید کوو څومره چې د دې صفت وکړلی شي کم دی د امت مسلمه زړونه ګټلي په دې خبره باندې او هغه دا معامله راوچته کړه او یو څو ورځې مخکې د ډاکټر عافیه صدیقي سره د هغې ملاقات وشو یو ملاقات شوی دی دویم کیدای شي او دریم هم کیدای شي وشي بلکې دوه شوي غالباً او دریم ملاقات هم کیدای شي وشي او پای کې موږ ته صرف دومره میلاو شوه چې زموږ دغه خور دا ژوندۍ د مړه نه ده ټیک د تکلیف ته میلاو دی او ډېر تکلیف ته میلاو دی او مشتاق صاحب د هغې هغه پیغام دی ټول امت مسلمه ته خاص کر د پاکستان چې کوم اوسیدونکي خلک دی هغې ته د هغې پیغام واورو او نن په ټول ملک کې ټولو خطیبانو ته دا درخواست شوی دی چې تاسو د هغې دا معامله راوچته کوي او دا خبره پیش کوي زور ورکوي په حکومت باندې هم په سیاسي خلکو باندې هم بارنو خلکو باندې هم هیومن رائټس عیسائي حقوق والا باندې هم زور راوړئ چې د هغې دا معامله ولې دسې پټه پاتې وه شل کاله په هغې باندې ظلم ولې وکړلی شو په کوم جرم کې هغه گرفتاره کړلی شوې وه په کوم جرم هغې ته سزا ورکړلی شوې ده دا معامله راپورته کوي د هغې معاملې مطالق لہذا دا پیغام د هغې موږ نن دلته اورو چې د هغې پیغام څه دی چې مشتاق صاحب د هغې پیغام موږ ته اورولی دی پیغام د هغې دا و اول خو د هغې د غم نه ډک داستان یې بیان کړی دی د غم نه ډکې خبرې د هغه بیان کړي دي او خبرې هغه دا وې اول نمبر هغې تپوس کړی د خپلو ماشومانو د خپلو بچو تپوس یې کړی دی بچی ډېر خوږ شی دی بچی د زړه سمری د زړه ټکړی دی لیکن د هغې خور سره په دغه جیل کې اول غم د خپلو بچو ورسره دی شل کاله د خپلو بچو سړی دیدار ونه کړي شل کاله د هغې په مخ نظر ونه لګي خامخا د انسان سره درد کوي په دې خبره باندې بار بار وای هغې تپوس کاو چې زما بچی په څه حال کې دی او بیا هغې د خپل مور او پلار تپوس کړی دی خو دې غریبې ته پته نه وه دا غریبه نه خبره ده چې ستا مور خو د خاورو لاندې پرته ده د هغې سره ستا ملاقات نه دی شوی ستا ملاقات چې کېږي نو په آخرت کې به د هغې سره کېږي نن دې ظالمانو چې تا واله کړی وي د دې ظلم دا جواب په دې ورکې په ورځ د قیامت باندې چې ستا د خپل مور سره ولې ملاقات نه کېده بار بار هغې د خپل مور تپوس کړی دی او د خپل بچو تپوس یې کړی دی او یو پیغام یې ټولې امت مسلمه ته دا ورکړی دی د پاکستان خلک دې هم واوري د افغانستان مسلمانان دې هم واوري د سعودي عرب هغه دې هم واوري د ټول ملت اسلامیه د هغې مملکتونه دې واوري هر مسلمان دې واوري پیغام دا ورکړی دی چې زما ټول مسلمانان ته درخواست دی چې ما د دې جهنم نه در وباسئ زما رڼو زما خویندو ټولو ته درخواست کوم دعاګانې د هغې دپاره کوئ ستاسو په دې خور چې تکلیف وي تاسو دعا نه کوئ د هغې دپاره تاسو اواز ته پورته کوئ د هغې دپاره نو یاد لرئ ګورئ د دې تپوس په الله په ورځ د قیامت باندې کوي الله زموږ نه په ورځ د قیامت ته دې د هر تکلیف باره کې به تپوس کوي حدیث صحیح کې راغلی امام طحاوی مشکل الاثار کې نقل کړی دی مخکلو امتونو کې د الله نبی فرمایي یو سړی قبر کې کېښودلی شو د دې باره کې الله حکم وکړو دله سل کوړې سل دورې ورکوي هغه سوال زاري شروع کړه حتی چې یوې کوړې ته خبر راورسېدله چې یوه کوړه یو دوره به ته خامخا وهلی کېږي کله چې هغه گزار په قبر کې ورکول کېږي قبر ته اور لړک کېږي لمبی شروع کېږي کله چې لمبی ختم شي دا انسان د ملایکو نه تپوس کوي زما جرم ما ته وښوئ ما کوم ګناه کړی ده هغې ورته وایي تا دو ګناهونه کړی دي یو دې په ټول عمر کې یو مونځ بیا اودسه کړی دی قصدن او دویم دې دا جرم کړی دی چې یو مظلوم و هغه مظلوم مدد ته
محتاجو تا دا اغا مدد ندے کرے زکتا ترا سزا ملاوی گی تولے پا کولاو کو گلبانے واو رئی کچر تر دید پارا منگ آواز پورتا رکا سوشل میڈیا بانے پارلیمنٹ کے منگ آواز پورتا رکا ہیومن رائٹس تا منگ پل آواز ون رساو چے ہیومن رائٹس انسانی حقوق والاو تا ہیومن رائٹس صرف تو کفار دا پار دے کرا انسانان مسلمانان ہم دی ننچ پاغی بانے کم ظلمونہ کے دل شل کار مسلسل مسلسل ظلمونہ او دا ہی ظلمونہ چی مخامق آخونے مات کری دی والا دین یو بلا مسلم مازے ہیں ترا دی چی دا دیر خیرتی خزدہ دیر دا خیرت تردک خزدہ زکی اخو پی گزار کرنے مخامق صلور آخونے والا مات کری دی پدی سری والا گزار کرنے دے سری والا زخمی کرنے دے یاد آش دیم لک کمزوری شوی دی دن خیرت تا سمزان کے پیدا کئی سخ پر خوردہ پل پلارو دو موردن پیدا را تنن دا مسلمان پجیل کیا گا ہونے چی برداشت کولے شپاور سالے سالے کے منڈی ترڑے وے چی زما خور دا جیل لرا ہوزی زما غیرت دا نمانی زما پختو دا نمانی لیکن ان زما اسلامی خور اگا خور چی دای ببارک قرآن ہم دا ویلیو انما المومنون اخوتن مومنات رون رون دی المومنون والمومنات بعض هم اولیاء بعض مومنان سڑی و مومن خزی بعض دوستان دا بعض دی لہذا ہم دقا خور چی کفار پر جیل کی پرترا دا سما خیرت و ضمیر ولی مر لے دا ولی را پورتا کی دا دلی پارا کیا واس من ولی نا پورتا کھاو پار پورم من واس پورتا کھول پکارو لیکن ان امت مسلمہ تمرا داغی ضمیر مر شوے دے چی قطر داغی نومم چانا دے غسلے پی سملے کے داغی نومم چانا دے غسلے پی فورم بانے بلکہ سوشل میڈیا وہ سے پور بلکل خاموشوا وہ سرا جوندے شوا خوصم موقع دا منتا رازی چی منگر دے خبری دا مشتاق سے بلکل تائیدو کو شان پشان دا غصر منگ ودری کو پہر سے کچی بلکل تا کم کارا پورتا کردے منگستا پر پورتا ان کو پر پور مدد دکھو منگا او زمان خدور سے پلاس کی رشتا من خو بے بس ایو من خو بلکل تش لازیو من سر اقتدار رشترے من سر بلس طاقت تشترے زمان صرف یو در پا دیرے چیو اللہ تا بس سوال کو چیو اللہ زمان گا خور دق جہنم نراؤ باسا چی کم دا غید وینا مطابق بار بار وی بار بار وی مار دی جہنم ندرو باسے پخ پران تاسا ولگوی دا مسلمان بجیل کے دا سڑائی دا ناری نائی دا شلکارتی رولشی دا کفارو بجیل کے دا انگریزانو دا خنزیرانو دا خبیسانو بجیل کے چاگی مبارک قرآن دا میری اولائی